ನಂದಂತ ದ ಮನೋವರ್ ಮೆಮೋರಿಯಲ್ ಹಾಸ್ಪಿಟಲ್ ದರ್ಗೆ ದ ಇಫ್ತಿತಾಹಿ ತಕರೀಬ್ ಕೆ ದಿ ಇಲಾಖೆ ಟೋಲ್ ಮಶರಾನ್ ಡಾಕ್ಟರಾನ್ ಹಜರಾತ್ ಹರಿ ಶರೀಕ್ ದಿ ಡಾಕ್ಟರ್ ಆಸಫ್ ಸೇಬ್ ದ ಪಲ್ ಪ್ಲಾರ್ ಹಾಜಿ ಮನೋವರ್ ಖಾನ್ ಪಯಾರ್ ಕೆ ಅಹಮದಾ ಹಾಸ್ಪತಾಲ್ ಇಫ್ತಿತಾಹ ಬಖೇರ ಕಡಿದ ಹಾಜಿ ಮನೋವರ್ ಖಾನ್ ಮರ್ಹೂಮ್ ಬೇರ್ ವಕ್ನ دہی خواہش و ارادہ و اچھے دی علاقے دے مسلمانان دی سہولت دے پر دے و ہسپتال چ کندے ہا تیار سی او دا ہری ہوا فرمان پرش نہ ہری دنیا کی نشتا لیکن دا ہری قابلانو بچو سن ڈاکٹر آصف سے انہاں دا ہی ہسپتال دلتا افتتاح کڑا علاقے ٹول مشران ودارانی معزز شخصیات اور معزز ڈاکٹران حضرات ای کی شامل لی جو ہم دا دعا دا پارا دا چکن دے شریک شما تب انشاءاللہ ردے پورا علاقے دا پارا سہولت اور داران کی چکن دے دا آسانے ذریعے چکن دے گرزی اور دا اللہ نا دعا دا چے اللہ پاک دا ہسپتال کامیاب کی اور دی ندی خصوصاً ندی ایمز اور کم مقاصد دیا مقاصد کے لیے تو اللہ پر والے نصیب کی اور دا دعا رچ اللہ ردی دا خاندان دا پارا ہوں اور دا دی علاقے دا پارا اللہ پاک دا سہولت دا آسان ذریعہ اللہ اگر دی اور ردی دا والد سے خانم با تا دیر قائمی اور شروع بھی قائم دا دی علاقے ہو دے قوم سرہ احسانات دی او ډېر معمر او ډېر ښه شخصیت و د هغې دپاره دې الله صدقې جاریه وګرځوي او انشاءالله دې په دې کې ډېرې ارادې دي مختلف هغه شعبو کې مختلف دا کې انشاءالله دې به کوشش دا یې چیرې کې پوره سہولیات مهیا شي چې چا ته لرې ځای ته د تلو تکلیف بیا نه وي لرې خلک لرې لرې پټ پټ هسپتالونو ته ځي ان شاء الله باندې نږدې علاقه کې باندې دا سہولت مهیا وي الله نه دعا ده چې الله دا هسپتال کامیاب کی د دې کوم مقاصد دي دې الله پوره کی دې د وارث صاحب د یاد او د هغې دپاره ته د ژوندې کېدو ذریعه وګرځي او د هغې دپاره یو صدقه جاري وګرځي په دې خبرو باندې اتفاق کوم او صلی الله تعالی على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين. أولا محكزة الانتهائي قابل الترام مشر مولانا قاسم سي أخبر طرفنا دكتور أسيد طرفنا ريتو خاندانا طرفنا شكريا دا قمس جاغينا أخبر قيمتي وقتنا مدى وقت يشتو دا ترانا لدي أسفتالي تتوقلا اللاني دبلا لدي أجر وكي دا سپتال ځان له یو پس منظر لري دا یو داسې عظیم انسان په نوم دی منور خان میموریل هاسپټل چې دا د هغه یو خواب و چې یاره زه دلته هسپتال جوړ کړم دلته د دې علاقې غریبو خلکو ته چې کوم دي نو سهولت ورکړی شي خو د انسان او د الله پاک اراده یو شانتي نه وي نن منور خان په دنیا نشته دی خدا غد بچو دا غد یادگار او اجازه سره چې کوم نن د هسپتال افتتاح وکړه او دا زه اکثر ډاکټر آصف توما چې بچیا الله رب العزت بدلا پیسې در کی پیسې چې ستا ژوند دی ته ډاکټر یې خزه دی ډاکټر دی بر روډ دی ډاکټر دی بر روډ دی انجینیر دی الله به تاسو له پیسې در کی و دا هسپتال د پیسو نه دا د خپل اخرت ذریعه وګرځوي په دې کې د دوکې انسانیت خدمت وکړي او داسې خدمت وکړي چې دا د علاقې لپاره یو یادګار دی هسپتال چې دا د منور خان د نوم هسپتال دی چې په دې کې هر قسم سہولت غریبو خلکو ته او خاص کر د خپلې د علاقې خلکو ته خصوصي رعایت باندې تاسو د هغې علاج وکړي او الحمدلله الحمدلله د الله ډېره لویه پیرزونه ده چې نن ته جنرل سرجن یې نو په جنرل سرجری کې چې کوم دی ته د هر چا خدمت کولی شي او دا زه د علاقې خوشبختي ګڼم چې نن
په درګه غوند کې خاوره کې هم دلته کې دلته جنرال سرجن چې کم دینو د خلکو ته مؤثر شو او ان شاء الله چې کني مشپي او کورزي د خپل علاقې او د خلکو با به خدمت کوي زمونږ دا دعا ده چې الله رب العزت دې دا سپتال د دې غریب قام د پاره د دې د پاره د ټول د پاره د دنیا او د آخرت د خوشالۍ به یې وګرځي ډېره مننه بیا زه یو ځل بیا دې له مبارکي وکړم دې مبارک شي او الله دې دا سپتال کامیاب کړي.